أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. صدق اللہ العظیم. سورة الفتح شپگشتم سپارہ یولسم نمبر آیات. پاشپگم کال دا ہجرت پیغمبر علیہ السلام دا مدینہ منورینا مکہ مکرمیتا دا عمرے پا ارادہ باندے روانے دا خپل روانے دو اعلان اوکو اوزان سرے گم تعداد کی مسلمانان ہم دا عمرے دا پارا راپور تکڑل. شاید چی پیغمبر علیہ السلام تا پالامو باندې دا خبره معلومه شوی وی چې کېدی شي چې جنګ وشي. د مدینې منورې نه غیر چاپېره د باندې کم خلک چې اوسېدل او د هغوی په زړونو کې ایمان مضبوط نه و، د هغوی د تلو نه ځان چلول باندې پاتې که. خپلو کې یو بل سره وایي چې داسې قوم طرف ته موږ ولې لاړ شو چې د هغوی د لاسه په مدینه کې پیغمبر علیه السلام په قلار نه دی پاتې شوی، دلته ورپسې جنګ له راځي او وجل دې نه کوي. مدینه کې په قلار نه پرېږدي، نو موږ هغوی له کور نه ولې لاړ شو، ولې ورسره وجنګېږو. او بیا خپلو کې یو بل سره دا خبره کوي چې دا ساده صحابه کرام پیغمبر علیه السلام سره مکې مکرمې ته ځي او دوی کې به یو روغ واپس نه راځي، مري به هلته. دا ساده منافقانو د مدینې منورې نه چاپېره اکثر منافقانو د دوی د بې نفاق نه الله پاک پرده پورته کړله او پیغمبر علیه السلام چې مدینې منورې ته واپس راته د مکې مکرمې نه، نو مخکې په لاره الله خبر ورکړ چې دغه خلک خو تا سره مکې ته راغلي نه دي عمرې له، خو چې ته اوس لاړ شي مدینې ته واپس لاړ شي نو دوی به راځي او د دروغو عذرونه به درته پیش کوي چې زه په دې وجه تا سره نه وم تللی او په دې وجه نه وم تللی، کور مې خوښ و، د مال حال خیال میں ساتو. نو تا دروغ عذرنا او حیلا بہانہ بدتا پیش گئی. کور کے سکونہ دا مال حال دا خیال ساتلو سکونہ نو زکر سر نوم تلے او معافی غوارو. دا خبر بدتا تفیق گئی مخ کے پیغمبر علیہ السلام اللہ پاک خبر کر. خودوی با پخلو باندې داسې خبرې کوي چې ګورې زړه کې دا خبرې نشته، په زړه یو څو پخلی بل څه دا هغه خلک دي. په زړه کې دوی پوهېږي چې موږ دا کم عذر پیش کوو نو دا غلط دی. دا که پخلی باندې موږ وایو چې پیغمبر علیه السلام موږ دپاره بخښنه غواړه دا هم غلطه وایي، هسې ظاهرداري ده. پزړه کې توبه نو باسي، پزړه کې دانت لل ګنام نه غني.
او پتہ ایمانم نشته دی نو دا چلولیان دی. نو مخکې پیغمبر علیہ السلام ته اللہ پاک خبر ورکړ. سيقول لك المخلفون من الأعراب زرد چه ابوائی تاتا المخلفون رست پاتی کی دن کے من الاعراب دا بانڈے سیانونا دا حدیبیه دا سفرنا واپس چرازے نو دا کم خلق چه دے سفر کی شامل لی دوی برتوئی. شغلتنا اموالنا و اہلونا مشغول کریو منگ لرا اموالنا زمنگ مالونو و اہلونا و زمنگ کور والو. دا مافیرہ توکا مال اہل و عیال دین فارغ شوینو دا غی پا ضروریاتو کی مشغولو. شغلتنا اموالنا مشغول کریو منگ لرا اموالنا زمنگ مالونو و اہلونا او زمنگ عیال زمنگ کور والو تا سردتلو نے منگ مشغول کریو. فاستغفر لنا نو منگ دا پارا بخنو غوارا دا مافے دعا راتو کا. اللہ وی دوی دروغ جن دی دروغ وی کے مال او اہل و عیال مشغول کریو. یقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم یقولون بألسنتهم دی پخپل جب باندوائی ما اغا خبر لیس فی قلوبهم چی دا دوی پزرون کی نشترے. قل فمن يملك لكم من الله شيئا ان اراد بكم ضرا او اراد بكم نفعا. پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی چی تو آیا چی دا عذر ستاسو رشتینی نرے کہ رشتینی ہوئی نو دا اللہ پا مقابلہ کے او دا اللہ دا رسول دا حکم پا مقابلہ کے دا عذر باطل لے. دا لغو بیہودا بے فیدے عذر لے. یو خو اللہ حکم کئی رسول اللہ حکم کئی بل رقت استادا عذر کرشتی نلی نو دا اللہ دا رسول اللہ حکم مخ کے دا عذر قبول نلے. دا نفع و دا نقصان مالک سوک اللہ. ستاسو اختیار نشتا کہ اللہ دا تا نقصان رسائی یا دا تا فیدہ رسائی. اگا فیدہ و نقصان با دا ترسی کتا پا کلی کیے ہم او کتا دا کلی نباہرے ہم. کچر استاسو پا ذات کی یا استاسو پا مال کی یا استاسو پا کور بال بچ کی نفع یا نقصان اللہ مقرر کری وی نو دا اغی دا خلاف کے دلو چا سر اختیار نشتا چی اللہ مقرر کری وی چی تا تا بفیدہ رسی تا کتا کورے کتا بارے تا تا بدا فیدہ رسی. کہ اللہ مقرر کری چی تا تا ستا مال تا ستا بچو تا فیدہ او رسی گی نو کتا نینو ام بدا فیدہ رسی گی. کہ نقصان اللہ مقرر کری کتا یو کنے نو نقصان برسی کتا یو کنے اللہ فیدہ مقرر کری فیدہ برسی. قل فمن يملك لكم من الله شيئا قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام فمن يملك لكم سوق با اختیار او لرستا سودا پارا سوق با مالک شو سوق با اختیار او
لکم ستاسو لپاره من الله دا الله مخکې شیئا داسې شي ان اراد بكم ضرا کچر الله پاک اراده وکړي تاسو ته د ضرر رسولو او اراد بكم نفعا یا الله اراده وکړي تاسو ته د فائدې رسولو د الله د اراده مخکې تاسو وس رسیږي نه الله ته منظور نه ده چې د دې سفر هغه برکات تاسو له درکړي د سفر د حدیبیه برکات تاسو له درکړي الله ته منظور نه و دا هغه فائدہ تاسو له درکړي او الله ته اوس منظور نه ده چې پیغمبر تعالی بخنه وغواړي او تاسو وایئ چې من کورونه خوشي نشو پرېښوي ځکه د مال نگرانۍ والم څوک نو د کور نگرانۍ والم څه نو هسې نه نقصان ورسېږي نو د دې مال او د بچو د حفاظت د وجې د سفر کې لا نه للی که الله ستا مال ته ستا اولاد ته نقصان رسولو اراده وکړي نو که ته کور کې یې نو دا اراده د الله به ته واپس کړي دا نقصان به ته واپس کړي نه شي واپس کولی او فرض که الله تاسو ته څه فایده درکوي ستاسو په مال کې فایده درکوي ستاسو په دې بچو کې تاسو له فایده درکول غواړي نو که ته په سفر تلې نو څوک به دا فایده منې کړي ستا مال ته ستا فایدو ته چې کوم ستا بچو ته چې کومه فایده الله رسول غواړي او ته نه هغه فایده به څوک منې کړي نو منې کولی نه شي نو چې نفع او نقصان څوک منې کولی نه شي نو د الله او د الله د رسول دا رضا کولو په مقابله کې د دې څیزونو پروا مه کوه که پروا کې دا بې وقفتیا او ضلالت او ګمراهي ده نو په دې حیلو په دې بهانو باندې مه ګڼه چې ته به الله خوشحاله کړي الله ته پټ او ښکاره تمام څیزونه ښکاره دي قل فمن یملک لکم من الله شیئا او فرمائے پیغمبر علیہ السلام فمن یملکو پس سوک با اختیار من شی لکم تاسولا من اللہ دا اللہ مخی شیئا دس شی ان اراد بکم کہ اللہ ارادو کی پتا سو ذرہ دا ضرر رسولو او اراد بکم نفعا یا اللہ ارادو کی پتا سو بانے دا فیدے رسولو بل کان اللہ بما تعملون خبیرا بلکہ اللہ پا اغی عمل نو چتاسوی کوئے خبردار دے نستاسو پت اوخکارا تمام ارادے و دزل و خیالات اللہ تک کار دی ستاسو دا نتلو سبب دا نلی دا کم چتاسو بیان کچ کور میں خوشی ہو شغلتنا اموالنا و اہلونا دا سبب نہ دے بلکہ ستاسو خیالو کہ پیغمبر علیہ السلام و مسلمانان با دا دے سفر نہ واپس روغ نرازی او دا ستاسو دا آرزو تمنا ہوا کہ مسلمان دے کور تا روغ را نشی بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول بلکہ استاسو خیال و گمانو ان لن ينقلب الرسول کہ واپس برا نشی پیغمبر علیہ السلام والمؤمنون و مومنان بم واپس را نشی الى اہلیہم ابدا خپل کورونو تچرهم بل ظننتم بلکہ خیال و گمان کو تاسو اللہ ينقلب الرسول والمؤمنون کہ واپس با بالکل رانشی پیغمبر علیہ السلام و مومنان الى اہلیہم خپل کورنتا ابدا چرهم وزین ذالک فی قلوبکم
خشته کړی شوی دا خیال تاسو ته فی قلوبکم ستاسو په زړونو کې وظننتم ظن السوء او ګمان کو تاسو ناکاره ګمان وکنتم قوما بورا او تاسو یو تباه شوی قوم وی وکنتم قوما بورا تاوان والا و تباہ و بربادے والا خلق وے ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ومن لم يؤمن بالله اغسوک چی ایمان نروڑی پا اللہ باندے ورسوله دا اللہ پا رسول باندے چی ایمان نروڑی دا کافران دی فإنا اعتدنا للکافرین پس بے شک من تیار کرے کافرانو دا پارا سعیرا دا اور دا لمبو عذاب والا تیار کرے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ خاص اللہ پاک لرا حکومت و سلطنت دا اسمانون او دزمک دے یغفر لمن یشاء اللہ بخنکی لمن اغچات یشاء چی دا اللہ خوخوی ویعذب من یشاء او اللہ عذاب ورکی من اغچات چی دا اللہ خوخشی وکان اللہ غفور الرحیم اللہ پاک بخن کی او مہربان نے سوچ اللہ نبخی نسوکے پہ بخلی نشی کہ اللہ نبخی نو ہے سوکے پہ بخلی نشی اور چہ اللہ بخی دا توبے توفیق باولا ورکی او بخلی شی نو دا اللہ رحم و کرم غالب دے پا غصہ و پا غضب باندے وکان اللہ غفور الرحیم دے اللہ پاک بخن کے و مہربان سیقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعکم دا حدیبینا چی پیغمبر علیہ السلام او دا غمرگری واپس شو دین پس اللہ پاک حکم اکو چی مدینہ منورینا شمال طرف تا دا یہود و آبادی دا او دا علاقے توی خیبر او دا یہودیان غداران وعدہ خلافی کرے وا جنگ خندق کندے خلقو وعدہ خلافی کرے وا دا کافر و سر مرگرتیا کرے وا نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ حکمو کو وے دا خیبر پا علاقہ باندے جہاد کا ورشا اس دقا دے کہ چی پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام تا دا اللہ حکم وورو چی دا خیبر پا علاقہ باندے جہاد دی نو اگا دا باندے خلق چی حدیبیت نوتلے پیغمبر علیہ السلام سرا عمریلا و حدیبیل نوتلے نو اگا خلقوی چی دا خیبر جہاد لزین و من دا سرسو حدیبیل نتلل اگے کے مرگ لی دو جنگی لی دو او دے خیال کو چی او بمروغ نرازی نو التا نتلل او پا خیبر کے وطا فتح اخکارے دا غنیمتون پا کے دیر اخکارے دل پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام توئی وی دا خیبر دے غزال منگم دا سرزو نو اللہ پاک وطے دی با نبوزے آگا خلق با بوزی کم چتا سر حدیبیہ کی مرگری لی اقا با خیبر لبوزے ادا باندے سیان چتا سر تلی نری اسے مبوزا
نو دا الله حکم دار چې می بوزا دا الله حکم دار چې خیبر کې به تاسو ته مال غنیمت په لاس راځي نو دا به د حدیبیې خلکو له ورکې نو دغه باندې سیان د الله کلام او د الله حکم بدلول غواړي د الله حکم بدلول غواړي د الله حکم به نه بدلیږي سيقول المخلفون زرد چې وای بتا ته هغه خلک چې حدیبیې ته تللی نه دي مخلفون رستو پاتې شوي دي رستو پاتې کېدونکي د حدیبیې نه هغوی به درته وایي څه به وایي اذا انطلقتم چې کله تاسو ځئ الی مغانما غنیمتونو ته ځئ خیبر په علاقه کې به غنیمتونه په لاس راځي هلته ځئ لتأخذوها چې دغه غنیمتونه تاسو واخلئ نو دا پاتې خلک به درته وایي ذرونا منګه پرېږدئ نتبعکم چې منګ ستاسو سره شو یریدون دوی اراده لري ان یبدلوا کلام الله چې دوی بدل کړي د الله کلام قل لن تتبعونا وتو فرمائے لن تتبعونا تاسو هرگز زمن سره مزه نشیت لیرا سره کلام الله دوی د الله کلام بدلی په دې قرآن کې چرتم دا آیات نشتا چې کم خلق حدیبیه کې شامل دي اغوی د خیبر تلار شي او دا باندې والا چې پاتې دي نو دوی دې در سره نه دي دا قرآن کې نشتا او دې دې کې ویلی شو یریدون ان یبدلوا کلام الله دا باندې والا خلق چې حدیبیه کې شامل نه دي دوی اراده لري چې بدل کی کلام د الله نو فکر وکړه چې قرآن کې نشته نو دا څنګه کلام د الله دی وحی په دوه قسمه ده وحی دوه قسمه ده یو وحی مطلو تلاوت شوی په قرآن کې او یو وحی غیر مطلو هغه وحی چې په قرآن کې تلاوت شوی نه ده دا دوه قسمه وحی شوله نو چې په قرآن کې تلاوت شوی ده دغه وحی خو قرآن دی او چې په قرآن کې تلاوت نه دی شوی نو دغه وحی دا حدیث دی د پیغمبر علیه السلام احادیث د الله د کلام په حکم کې دي دغه تم کلام الله ویل کېږي خو فرق لري چې هغې له الفاظ د پیغمبر علیه السلام د خولې مبارکې دي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى دا الله محبوب د ځان خبر نه کوي هغه خبرې کوي چې د کوم وته وحي شوی ده د احادیث د پیغمبر علیه السلام دام د الله کلام د خو الفاظ د پیغمبر علیه السلام د خولې مبارک دي گفته الله بود گرچه در حلقوم عبدالله بود دا پیغمبر علیہ السلام د خولې مبارک گفت الله دی اگرچه الفاظ د پیغمبر علیہ السلام د خولې مبارک دي گرچه در حلقوم عبدالله بود دا الله د بنده د خولې نه د حلقوم او د مری د اغه الفاظ روزي او دور دا خبره د الله دي نو دې ته کلام الله ویل دی قال الله ویل شوی نو پیغمبر علیہ السلام ویلی دی چې دا باندې شان چې حدیبیه کې حاضر نو دی با د خیبر جهاد لنزی او دا الفاظ دا د الله کلام دی قل لن تتبعونا وطوای تاسو بچرم من سره نزه نبزه را سوا دی جهاد کې به شاملې گئے نا او کلال له نو تاسو د الله کلام بدلوي او د الله کلام
بدلے دو والا نہ دے. دا اللہ کلام بدلی گی نا. سیقول المخلفون زرد چوبوائی اغا خلق چی رست پاتی شوی دی دا حدیبیے دا سفرنا اذن طلقتم چکل تاسو زے الى مغانما غنیمتنا غشتو لرا لتأخذوها چی تاسو آخلے ندوی بدا توی ضرونا منگا پریگ دے نتبعکم منگ بستاسر لارشو منگ بستاسو تابیشو یریدون داخلک ارادہ لری ان یبدلو کلام اللہ کہ دوی بدل کی کلام دا اللہ. قل لن تتبعونا وطوائے تاسو بچرم من سرنزے کذالکم امدارنگے قال اللہ من قبل مخ اللہ ویلی قال اللہ ویلی من قبل مخ فسیقولون نظر دے چدا باندے سیان پاتشر خلق بدر توائی بل تحسدوننا بلکہ تاسو زمن سر حسد کرے مالی غنیمت مرابانی پرزونشی. بل کانوا لا یفقہون الا قلیلا بل کانو بلکی دی داخلک لا یفقہون نپوئی گی الا قلیلا مگر لدغندے پوئی گی نا. او پر صداقت بانے توبہ نو باسی پسدق توبہ نو باسی بخن نغواری. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. صدق الله العظيم. سورة الفتح شپگشتما سپارہ او شپاڑسم آیات. دا حدیبیے پا سفر کی چکم خلق شامل نلی راتلن کی ورپسے دا خیبر غزاوہ اللہ دا غین منی کری دی چی دے غزا لبا دا خلق نجی. ندوی وی منگ پریدے چی دا سر لار شو او کم پریدے نا دا خطاسو منگ سر حسد او کی نکوے. نو اللہ فرمائی کہ تاسو دا جہاد خامخواہ شوق کوے نو مخ کے موقع دیرے را روانی دی نور جہاد نبکی گیا غیر کی شامل شے. ستدعون الى قوم اولی بأس شدید زرد چی تاسو برا بل لکے گے
الى قوم اولی بأس شدید، دا سے قوم مقابلے تچاوی و دا سخت جنگ والائی، تو قاتلونہم تاسو بدا اغوی سر جنگے گے، جہاد بہت سر کے، او یسلمون یا با اغوی اسلام قبلی غاڑ بگدی. فَإِن تُطِيعُوا يُؤْتِكُمُ اللَّهُ أَجْرًا حَسَنًا، بیا کتاسو دا اللہ دا رسول تابداری اکڑا، یؤتکم اللہ اجرا حسنا، اللہ بدل اجر در کی، کل نیک اجر بدل در کی. اس لگ صبرو کے خیبر غزال مزے کہ مخ کے شوق لرے نو مخ کے با جہادون رازی، یو جنگجو قوم دیر سخت جنگ والا اغی سر بستاس مقابل رازی. یا با قوم مسلمان شی، یا با جزیہ قبول کی، لکہ شوق امین اغی سر و جنگی گئے. آخر وقت کے با بیاخ پل شجاعت و بہادری خیر، کدا اللہ خبرم امن اللہ بدل بدر کی. اس دقر جنگجو قوم کہ قرآن مخ کے پیشنگویو کر چتا سو باغوی سر جنگے گئے، نداد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور کی مسیلمت الکذاب دا دروغ یو پیغمبرو دعوے کرو چھ دا پیغمبرم دا قوم دے بنو حنیفہ دا غوی سر بجنگے گئے، نو دیر سخت قوم دے. یا حوازن قبیلہ دا و ثقیف قبیلہ دا چھ دا حنین پا میدان کے دا غوی سر مقابلہ شوی دا. یا دا دین مراد اغا قوم دی کہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور خلافت کی اغوی دا زکاة ورکولنا انکار کرو، مرتدین جوڑ شوی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا اغوی باندے لخ کر کشی کرے وا. یا دا دی قوم نا مراد دا روم او دا فارس حکومتون دی، جاگوی مسلح افواج ورسرو، تربیت یافتہ ٹریننگ والا فوجیانو اگی سر صحابہ کرام جنگی دی. دا خلفاء راشدین پا زمانہ کے وسرا جنگو نشیوی دی. سپا کے بغیر دا جنگم مسلمانان شیوی دی، او مال غنیمت پا لاسمان نراغلے دی. پیغمبر علیہ السلام زمانہ کے دا جنگونا ندی شوی، رست بیا شوی دی. ستدعون الى قوم اولی بأس شدید، سخت جنگجو قوم سربا جنگے گئے. قل للمخلفین من الاعراب، قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام للمخلفین من الاعراب، دا باندے اغا خلق دا حدیبیے دا سفر نا چی رست پاتی شوی دی، المخلفین اغا چی رست پاتی شوی دی سفر حدیبیانا، من الاعراب دا باندے سیانونا نا اغوی تا اوائی چی ستدعون الى قوم اولی بأس شدید، ستدعون زرد چتاسو براء بللشے الى قوم یو داس قوم تا اولی بأس شدید چا قدر دیر سخت جنگ والا دی. تو قاتلونہم تاسو بدا اغوی سر جنگے گئے، ناغ سخت قومون سر بجنگے گئے. او یسلمون یا با اغوی اسلام تغارگ دی، مسلمان بشی یا با ٹیکس ورکی. فَإِن تُطِيعُوا يُؤْتِكُمُ اللَّهُ أَجْرًا حَسَنًا، پس کچر تاسو تابداری اکڑا دا اللہ دا حکم. فَإِن تُطِيعُوا کچر تاسو تابداری اکڑا دا حکم دا اللہ،
یؤتکم اللہ اجرا حسنا اللہ بتاسو دا دیر اخکل بدل در کی آغا وقت چی جنگے گے بیا دا اللہ حکم امنے نو اللہ با اجر دل در کی وَإِن تَتَوَلَّوْا كَمَا تَوَلَّيْتُم مِّن قَبْلُ يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا أَلِيمًا اور لکہ سنگ چی حدیبیہ کم ناراستی اکڑو لا نڑلے باندیسیانو منافقانو تا اللہ وی نو کہ آئندہ جنگونو کے بیام رست پاتشوے نو دردناک عذاب بدت ملوشی دا آخرت نمخ کے پا دنیا کے ہم آخرت کے بدت سزا ملاوی وَإِن تَتَوَلَّوْا کچرتاسو بیام اعراضو کو مخوارو دا اللہ دا حکم مننولا کما تولیتم من قبلو لکسرنگی چتاسو مخ کے حدیبیہ کے مخ ارولیو یعذبکم اللہ بسزا در کی تاسو تا عذاب بدر کی عذابا علیما دردناک عذاب بدر کی لیس علی الاعما حرج نشتری پا نابینا باندے سگنا ولا علی الاعرج حرج اور نشتری پا گڑ باندے سگنا ولا علی المریض حرج اور نہ پا بیمار باندے سگنا اشترے کہ جہاد لا نڑا رند لا نڑا گڑ لا نڑا مریض لا نڑا گناہگار مرے اور چدا روح جوڑ دے نزی دے با گناہگار لیس علی الاعما حرج نشترے پنا بینا باندے سگنا کہ کم نابینا لے نہ اگا گناہگار نہ لے ولا علی الاعرج حرج او پا گڑبان لے امس گناہ نشترے ولا علی المریض حرج او پا مریض بانے گناہ نشترے کہ بیمار ہوئی اگا بانے سے گناہ نشترے دا خلق مستثناء کرل جہادنا لکہ دا معذور بھی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ اگا چاچے تابداری اکرل دا اللہ دا اللہ دا رسول حکم دا اللہ امنا دا اللہ دا رسول حکم امنا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اگا چاچے تابداری اکرل دا اللہ او دا اللہ دا رسول یدخلہ جنات اللہ بے داخل کی دا جنت باغنتا دا سے باغن تجری من تحتها الانہار کہ جاری بویلان دے داغین نہرنا ومن یتولا اگا چاچے مخوالو دا اللہ دا حکم منلنا یعذبہ عذابا علیما اللہ بدل عذاب ورکی دردناک عذاب لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ پیغمبر علیہ السلام حدیبیہ مقام باندے دا صحابہ کرام سر تشریف فرماؤ اور دغ وقت کے خبر راغے چھے مکی مکرمی کافران و عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کو دا دروغ یو خبر قرآن رسیدو تو صحابہ کرام دیر فکر من و غمجن شو پیغمبر علیہ السلام ہم غمجن شو اور صحابہ کرام را جمع کرن اور بیا یو وعدہ و شلا تمام صحابہ کرام پیغمبر علیہ السلام ترا جمع شو بیعت کی وعدہ کی کہ ترکم پور زمان پا بدن کی یو ساز کی وی نوی نمنگ با دا مکی دا دے کافر و سر جنگی گو بیعت شورو شو نو دا دا کی کریا و ونا و دا آغی ونی لان دے پیغمبر علیہ السلام تشریف فرما دے اور صحابہ کرام راغلن لا سنے ورک اس چاچ دا بیعت کرے دے
دیتا بیعت رضوان وی دا بیعت چچا کرے دے دا اگر طول خلق جنتیان دی پیغمبر علیہ السلام دے خلق تو فرمائل انتم خیر اہل الارض پا تمام روی زمین باندې دا طولنا بہترین خلق تاسوئے دا بیعت رضوان و تذکوی چا اللہ وی لقد رضی اللہ عن المؤمنین اللہ رضا شوی دے نو رضی اللہ دا لفظ چراغ دا دے وجن دا دے بیعت نم دے بیعت رضوان دا ککر ونوا اور دا ککر دا ون اعلان دے پیغمبر علیہ السلام تشریف فرمانے اور دا خلق تے پا دنیا کی او زیر ورک چا انتم خیر اہل الارض تمام روی زمین کے دا طول نخکل بہترین خلق امتاز ہوئے ام بشر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا يدخل النار احد ممن بايع تحت الشجرة دا دیون اللہ لکی چا بیعت کرے بالکل باغ دوزخ تنزی دا دوزخ نا دا خلاص ہے اعلان شو او دا اللہ دا رضا مندے اعلان وطو شو لقد رضی اللہ اللہ دا دوین رضا لے او پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا يدخل النار دوزخ تبنزی نو تمام بیعت رضوان والا سور لسو کسان دی دا جنتیان دی لکہ دا بدر دا غازیان و پبارک اللہ فرمائی دی چی اللہ دا دوین رضا اس اغد کی کرونا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جرڑو نو ویستلے ویسے نخلق دا دے عبادت شورون کی دا دی کی کر دا دی انہیں عبادت شورون کی تو بس اگر جرڑے ولو ویسے ختم کر صحابہ کرام وی منگ پا دا بیعت کی شاملو کو منگ تا مغزین معلوم چی اگونا کم زیوان رکے اکرلا ختم شوا ایسے اندازے سر و باز خلقوی کی دیشی دغزے کے وہ دغزے کے وہ اٹکلو نور داغے ونے نام نشان ختم شو لقد رضی اللہ فتحقیق سر رضا شوید اللہ عن المؤمنین دا مومناننا اذ یبایعونک پکم وقت چتا سر بیعت کو تحت الشجرت دون لاننے فعلم ما فی قلوبهم اللہ تعالی نے ما دا اغس فی قلوبهم چلدی پزرن گری فظاہر کے اندیخنی دی او پزر کے مکمل توکل پا اللہ دے نو اللہ تعالی دے چی ظلن کے توکل پا اللہ یا پزرن کے کل نیتے دے یا دا دی پزر کے اخلاص دے یا دا اسلام سر محبت دے دا دے طولو نا اللہ پاک خبردار دے او پا دیم اللہ خبردار دے چی صلح حدیبیہ کے دلا فظاہر دا صحابہ کرام دا ظلو او دا رائے مطابق نوا و بس دوی دا اللہ حکم تقارا کی خودنا دا دوی دا مزاج مطابق نوا خود بھی امن اللہ چوی من اللہ فانزل السکینت علیہم اللہ پا دوی اتمینان نازل کر نو اللہ تا علم دے چی دا دوی پا ذرکی اس اتمینان راغی فعلم ما فی قلوبهم پس اللہ تا علم نے ما دا اغسو فی قلوبهم چی دوی پزرنو کی فانزل السکینت علیہم پس اللہ سکینو اتمینان نازل کر علیہم پدویبان نے وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا او پا انعام کی ورک دویلا فتحا قریبا یو نزد فتحا فتح قریب دا حدیبیے نا پس چی مدینہ منورے تو صحابہ کرام رالن نو نزدے فتح وطا اللہ داور کرلا چی دا خیبر علاقے وطا فتح کرلا او پاگے کے دیر زیاد مال غنیمت پلاس را رہے او دا خیبر خلق چی اغوی جرأت انکا چی مقابلو کی نو پا آسان بانے دیر غنیمتنا اللہ پاک ورکت فَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا
پس اللہ انعام کے ورکدوی تا فتحا قریبا یو نزدی فتحا ومغانم کثیرتا اور دیر غنیمتنا اللہ ورکل یاخذونها چدا صحابہ کرام اخلی دغی غنیمتنا لرا وکان اللہ عزیزا حکیما اللہ پاک زبردست و حکمت والا دے پخپل زور او پا حکمت باندے دا حدیبیے وٹ کٹ اوت پا خیبر کے عرص میں لوشو ورپسے بیا دا حنین جنگ شوے دے پاگے کم دیر غنیمتنا اللہ پاک ورکت وعدکم اللہ مغانم کثیرتا وعدہ کرے دا اللہ لتاسو سرا مغانم کثیرتا دا دیر غنیمتنا تأخذونها چتاسو با اخلے دا غنیمتنا لرا اللہ نورم وعدے کری جواز خیبر نہ دے حنین نہ دے تر قیامت با اللہ پاک تاسو لنورم غنیمتنا فعجل لکم هذه پتلوار باندے دا غنیمت در لدرک مخکبم اللہ غنیمت نظر کی خدا دا خیبر دا فوراً زر واخلے وکف ایدی الناس عنکم اللہ منکر اللہ سن دخل کلتا سنا جنگ انشو حدیبیہ کم جنگ انشو او پا خیبر کے ہم جنگ دیر انشو معمولی مرد جوبلا اشولا او دیر غنیمتنا پلاس باندر آلن مسلمانانو تا سے تکلیف انرا سے دا مسلمانانو پا غیر موجود گئے کہ پکلی کے پکورن وانے چاہ حملے و نکلے والا وَكَفَّ أَيْدِيَ النَّاسِ عَنْكُمْ اللہ منکل اللہ سنہ دا کافرانو عنکم لتا سنہ صحابہ کرامو نے اللہ سنہ دا کافرو بنکل اور چدوی موجود نو کلی کے نو پکورن وانے کافرانو حملے ملی کرے وَلِتَكُونَ آیَةً لِلْمُؤْمِنِينَ او دے دا پارا چی شدایو نمونا للمؤمنین دا مومنانو دا پارا چی اللہ عجیب قدرتون لری آئندہ وعدے پورا کی گی موجودہ وقت کم غنیمتون پلا سرال وَلِتَكُونَ آیَةً دے دا پارا چی شدایو نمونا دا قدرت دا اللہ للمؤمنین مومنانو دا پارا وَيَهْدِيَكُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا او ہدایت اکی اللہ پاک تاسوتا صراطا مستقیما دا نیغ لارے اللہ سرا بے انتہا قدرت ندی دا نیغ لارے ہدایت اللہ کی وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا قَدْ أَحَاطَ اللَّهُ بِهَا بیعت رضوان چی دا حدیبیے پا مقام باندے وشو دا دغ بیعت پا انعام کی فتح دا خیبر وشولا او دی وقت کے فتح دا مکے پا لاس راغل نوخ واغم لکا چی ملو دا دتا فتح مکہ فی الحال لاشترنا و دمر یقینی دا لکا چی اس دتا ملو شولا و اخرى یو دیم فتح چی غدا مکے مکرمی دا لم تقدروا علیہا فی الحال تاسو پاغیبان قادر نے قد احاط اللہ بها اللہ قابو کرے دے احاطے کرے دے پاغیبان دے اغا فتح امدر کرے دا وکان اللہ علا کل شیء قدیرا دے اللہ پاک پا ہر چیز باندے قادر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا صدق الله العظيم سورة الفتح شپگشتما سپارہ اور دویشتم نمبر آیات. دا حدیبیہ پا مقام باندے پیغمبر علیہ السلام دا کفار مکہ سرا صلح اکڑلا اور جنگ اونشو. پدے جنگ نکولو کی حکمت او مصلحتو دے وجن اللہ پاک جنگ پیخ نکو. حکمت رست اللہ پاک بیانی ہو کہ فرض کا جنگ شویوی نو دا مکی دا کافران چی نو دوی با تیخ تکڑی وا شاکڑی با تختی دلوا او دا دوی حصوک حمایتی او مددگار بنو. دا دا غی افتنا بچکولو والا حصوک با دا دوی دا پارنو. خدا اللہ پاک حکمت تقاضا کولا چی فی الحال دے صلح ہوشی او دا دے صلح عظیم برکات مسلمانانو تا ارشیگی. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا کچر جنگ کڑی وستاسو سرا الَّذِينَ كَفَرُوا اغا کسان چے کفرے کڑی وی کدا مکی کافران استاس سر جنگ کڑی وی لَوَلَّوُ الْأَدْبَارَ خامخابت وی تاسو تشاگانی گرزولی وی پا جنگ کی بے در نتیخ تکول نتاسو تبے شاکی دا ثم لا یجدون ولیا ولا نصیرا بیابا نموند دے کافرانو دا زان دا پار ولیا سوک حمایتی ولا نصیرا او نسوک مددگار. سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. کلچ دا حق او دا باطل مقابل راشی یو فیصلہ کن مقابل راشی نو آخر کے حق غالب وی او باطل مغلوب شی. او دا طریقہ او دا عادت دا اللہ پاک ہمیشہ نرا روان دی او دا اللہ پا دے عادت کے سوک رد و بدل کولی نشی. کو شرط پکدارے حق با غالب وی کو شرط بداوی کہ اہل حق با پا حیعت مجموعی باندے پا حق ولار وی. کہ دا مسلمانانو اکثریت دا حق نا خلاف وی نو دوی پا حق دی خو چے اکثریت دا حق نا مخالف چلی گی نو بیا با دوی غالب نوی دوی بوال ٹکول خوری. سنت اللہ التي قد خلت من قبلو سنت او طریقہ دا او عادت دا اللہ پاک التي اغا قد خلت من قبل چی مخینا تیر شوی دے اور آروان دے
دا اللہ عادت او طریقہ دا پخوان جاری دا روان دا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا تب ہرگز نبیامو میں دا اللہ طریقہ و عادت لرا تبدیلا بدلے دل دا اللہ طریقہ بدلی گینا دا بلچا دا قدرت نشتا چا دا اللہ عادت بدل کی بس اللہ چخپل عادت مطابق سکول غواری اقب کی وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةِ حدیبیہ پا مقام باندے پیغمبر علیہ السلام اور سلام مرگری دغه وقت کے دا صلح خبر اتر شروع دی او یو طرف تا مشرکین مکہ اوی یو ڈل پٹ راغ للا او پا پیغمبر علیہ السلام باندے پٹ حملہ کول غسل کہ پیغمبر علیہ السلام شہید کی یادا سیونی مسلمان اچیڑی نو چیر چار خطر دے حضر آگے چیو مسلمان پا کی شہید ہوم شو او دا سے گڑی وڑی خبریں دا غصے و دا جذبے پیدا کولو دا پارا گڑی وڑی خبریں ہوم شو دے و دا پیغمبر علیہ السلام مرگرو اگا ڈل روغ جمدی اونیول چی چاپا پیغمبر علیہ السلام باندے دا قتل حملہ کولا دا پیغمبر علیہ السلام پا عدالت کے پیش کرل و پیغمبر علیہ السلام دغ کسان معاف کرل انتقام و بدلے تیوانا غشتلا بے بطن مکہ پا منز دا مکے کی حدیبیہ مکہ مکرمے سر دمر نزدے دا لکہ چی بالکل پا مکہ کی دا کارو شو حدیبیہ مکہ مکرمے سر نزدے دا تردی چی دا حدیبیہ صحصہ پا حرم شریف کے دا او دا حدیبیہ صحصہ دا حرم نبہر دا دا مکہ دا خار سر دیر نزدے تر دے چے بس دا سے ہوئے چے دا مکہ منزو نو دے خلکو پا پیغمبر علیہ السلام باندے حملہ کولو جنگی غستو خو اللہ پاک دا دے کافر اللہ سنہ بند کرل دا مسلمان سر دا جنگ کولونا او دا مسلمانانو اللہ سنہ بند کرل دا کافر سر دا جنگ کولونا من بعد ان اسفرکم علیہم رستو دا دینا چتاسو پہ اللہ غالب کرے اللہ تی مسلمانان غالب کرل او دا کافر اغدلا اغیر طول جمدی انیول نو بیام اللہ دا دیلا سنہ بند کرل دا قتل و قتالنا چا مکہ کے قتل و قتالو نشی وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ او دا اللہ غزات تے چا بندی کرل لا سنہ دا کافر عنکم لتاسنا تاثر دا جنگ کولو نے بند کرل وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ او ستاسو لا سنے دا کافر دا جنگ نم نکرل بے بطن مکہ تا پا منزد مکے کی من بعد ان اظفرکم رست دا دین چی تاسوی غالب کرلے علیہم پاوی باندے ستاسو لاس تیرا وستل اغ کافران وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا اللہ پاک پا اغی عملون چی تاسوی کوئے بصیرہ لیدن کرے دا کافر و شرارتم اللہ لیدل او استاسو صبر و تحمل و معافی کولم اللہ لیدل دوارو طرف تا اللہ کتل هم الذین کفروا وصدوکم دانا مکے کافر اغا کافران لی هم الذین دا اغا خلق دی کفروا چی کفر کرے لی وصدوکم عن المسجد الحرام او تاسے من کریے دا مسجد الحرام نا توافن تو عمریت اپنے نخود من کریے والہدی معکوفا ان یبلغ محلہ وصدوکم عن المسجد الحرام او تاسے من کریے دا مسجد حرام دا داخلے دونا والہدی معکوفا
او دا قربان ساروی حدی دا حرم اغیم منی کری دی معکوفا منکری شوی دی ان یبلغ محلہو چیزے دا حلالی تا ارسیگی صحابہ کرام دا زان سرا حدی نظر و نیاز دا کعبی بوتلیو ساروی قربانے دا پارا ندم حلالی زیتا اغا انرسید الکافر و منکرن کہ پا منا کے علال کرے ہوئے نو غیر پا حدود حرم کی دا حدیبی پا میدان علال کرن دا حدیبی سا حصہ زمین حرم دے نو التے علال کرن او اصل دا حلالی دے چھ منا دا التے پرے نخود کم سڑے چھ حج لا یا عمری لزی او پس وجبان دے غا من کریشو واپس کریشو نو دخو احرام تڑلے دی دا حج یا دا عمرے او دے من کریشو یا و تا بیماری پہ خشلا یا دے موجودہ وقت کے کاغذاتو کے فرق دے امخ کی حکومت نپری دی نو دے چی واپس کی گی نو دے با دا احرام نا علیزان اوباسی چی دا خپل دم جنایت دا ساروے حرم شریف تا الیگی او التا علال شی نو دے با دا احرام نزان اوباسی کہ پاکستان نے احرام تڑلی دے ہم دا پاکستان پا ایرپورٹ کا غزنو کی فرق دے واپس کی ویزا واپس شا نشت لی خودنیت تڑلی دا حج یا دا عمری نو دے با حرم شریف تے او ساروی لیگی کہ دا دے التا علال شی گڑ چیلے وغیرہ بابا التا علال شی نو دے با دا احرام نزانو باسی یا کنورا جیانزی ناغیلے و پیسے ورکی چی التا علال شی نو مالا دا قربانے دا پارا گڑ چیلے والے او دا مالا پارا التا علال کا ما تبیا ٹیلیفون یا موبائل باندے ہوا ہے چستاسو گڑ چیلے علال شنو زبازان دا احرام نو باسم فقہ حنفی کے دقا مسئلہ دا اس پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام دا عمرین منکری شو نو دیخو حرم تا رسیدلیو زکچ دا حدیبیه سز مکا دا حرم دے او سز مکا دا حرم دا بہار دا نو دا حدیبیه پا اغد مکا چا حرم کی شامل پا اغی علالا اکرلا دوی غاڑا خلاص شوا هم الذین کفروا دا مکے والا اغا خلق دی چی کفر کرے وصدوکم وطاسو من کرے عن المسجد الحرام دا مسجد الحرامنا والهدی معکوفا او دا قربان ساروی هدی دا حرم شریف اغی امن کری دی معکوفا چی اغا بند کری شوی دی ان یبلغ محلہو چی ارسی کی زید حلالیتا ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات پا حدیبیہ کے اللہ صلح خوخ کرلا او صلح اشلا او جنگ خوخ نکر دا ولی تو دا غیق وجہ دے دے کے بیانی گی کہ پا دے مکہ مکرمہ کے دا سے ضعیفان نارینا او زنانا شتا کہ اگوی مسلمانان دی خدا مکہ مکرمین ہجرت کولی نشی لارے وطن دی معلومی ضعیف دی کمزوری دی نو دا نارینا و زنانا دا مکہ پا کافروں کے گڑ وڑ دی او سپا کے معشومان ہم دی چاہویم ہجرت نشی کولے نو اس کا فرض کا دا حدیبی پا دے میدان باندے دا پیغمبر علیہ السلام و دا صحابہ کرامو دا مکہ دا کافروں سر جنگ راغلے وی نو دا جنگ دے حق تب رسیدلو چی کافران مڑکے دل نو دا غنا معلوم مسلمانان بپا کے امڑشیو پا مکہ کے چی کم ضعیف مسلمانان دی اخو دا پیغمبر علیہ السلام دے صحابہ کرام تا پورا معلوم ندی نو چی پورا معلوم ندی دی پا کافر گزار کی نا مسلمانان بم پا کمڑشی اور چکل دا مظلوم او نامعلوم مسلمان مرشی نہ دا کافر و بیو خلا جوڑشی اے دا سنگ مسلمانان دی راش اخپل مسلمانان مڑکلن نہ دی با پہ بدنام شی
نو اللہ صحابہ کرام دا بدنامینا او دا گنانا او دا ملامتنا بچکول نو جنگی جوڑ نکا او نورم پکی دیر فیدی دی خویو فیدہ پکی دانا ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات کچر نوے مومنان سڑی او مومنان خزے لم تعلموهم چی اغویلا تاسو تا معلوم ندی پا مکہ مکرمہ چی ضعیف الحال مسلمانان دی اغلا تاسو تا معلوم ندی ان تطعوهم چی اغبا تاسو پایمال کے چخنے بے کے نقصان بہت ہو رسے لم تعلموهم تاسو نپیجنے اغیلرا ان تطعوهم چی تاسو با پایمال کے اغیلرا فتصیبکم منهم معرت بغیر علم پس ابرسی کی تاسو تا منهم دا دید طرفنا معرت گناہ بے گناہ خلق بمڑکے بغیر علم پا بے خبرے کی لیدخل اللہ فی رحمته من یشاء تاسو بصبر کے او اللہ بداخل کی اغا خلق کہ اللہ غواری پخپل رحمت کے بے داخل کی تو چالا و پکے دا توبے توفیق ورکی دا ایمان قبل ول توفیق با اللہ پاک ورکی چرا چا پا نصیبہ کے اسلام روڑل مقدر دی نو جنگ اونشو اگوی بچ پاتی شو رست اگوی اسلام قبول کو پدے مقابل دے زد او عناد دا کافر دا طرف ہو دا کعبی بے ادبی دا کافر دا طرف ہو مسلمانان با ادب پاتی شو اغوی مسلمانان دا عمرے نا من اکلل او قربانی خپل زیتا رسیدو نے من اکلا تو دا کارونا دا سیو چے قابل دریو چے پدے کافر و رابان کے پھول کوترا کے پدے مسلمانانو نارین زنانا او معشومان اغا پکے کوترا کے دل نو اللہ پاک دی من اکلل جنگنا او دو کالا پس مسلمانان پدق مکہ مکرمہ فاتحانہ انداز کے ورد و بغیر دا جنگ مکہ فتح شلا لیدخل اللہ فی رحمته دے دا پارا چا اللہ داخل کی پخپل رحمت کی من اغسو کی اشاؤ چا دا اللہ خو خشی لو تزیلو لعذبنا الذین کفروا منهم عذابا علیما کچر دا کمزور و ضعیف مسلمانان دا دے کافرو نا جدا شوی وی او دا کافرو سر گڑ وڈ نوی نو تاسو با کتلیو چی دا مسلمانانو پلاس باندے اللہ کافرو تسنگ دردناک عذاب ورکو لو تزیلو کچر دا کمزور و نامعلوم مسلمانان جدا شوی وی دا کافرو نا لعذبنا الذین کفروا منهم نو خام خواب منگ عذاب ورکڑوے الذین کفروا منهم اگر کسان چی کافرو ددوین اغیل بم ورکڑوے عذابا علیما دردناک عذاب اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیت حمیت الجاہلیہ اذ جعل الذین پاغ وقت چے اگردول اغی خلقو کفرو چے کفر اکلی فی قلوبهم الحمیتا پد اقبل ظلم کے یو ننگ اگردو یو دا جاہلیت یو غیرت ازان تڑو آندک حمیت الجاہلیہ اغا صد دا جاہلیت اغا ننگ او غیرت دا جاہلیت یو زدو یو ننگو پدے کافرو کے او غدا چہ پا ہر حال پیغمبر علیہ السلام و مرگری سخ کال عمرے تا نپریدو ارس چکی گی خمنگ بے عمرے تا پریدو نا دا یو زدو پدے کلک ولارو دویر زد دا چہ دا مکینک
یو سڑی ہجرت کو مدینے منورے تلاڑ اگر کہ مسلمان وی پیغمبر علیہ السلام بے مکے کافر تو واپس کئی دا یو زدو پدے ننگ ولاڑ جی زمنگ سڑی بزیو منگ بے خامخا واپس اخن او بل یو زد داو چی راتلن کے کال لبا عمرے لرازی خو صرف دری رو دے پا مکہ کے تیرے او نور بی سارے کے نو واپس بدے او زان سر با وسلیم گورے نروڑی او یو بل زد داو چی دا صلح پا کاغذ بانی لکل بسم اللہ الرحمن الرحیم نگوری ویدا بانی لکی پا دے زد ولالو چی بسم اللہ الرحمن الرحیم ملکا او بل زد دا دے چی دا صلح دا محمد الرسول اللہ او قریش مکہ تر ننوی محمد الرسول اللہ بانی لکی پا دے زد کلک ادرے دل محمد ابن عبداللہ لکا دا تولی خبر پیغمبر علیہ السلام قبول کریوے منلی وسرا او صحابہ کرام مزلخو ناغشتا و دا پیغمبر علیہ السلام دا حکم مخ خپل سر اخکتک بچے سا خوخر نزمنگا خوخر بیا دا دے فیصلے اثر داو شو چی دا پیغمبر علیہ السلام پوینا دا صحابہ کرام مزلون اللہ مطمئن کرن اذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية فكم وقت چی اگردول اغی خلقو چی کفر کرده فی قلوبهم الحمية فاقبل ظلن کی یو ننگ اگردو مقرر ایک حمیت الجاہلیہ چاگا ننگ او زد جاہلیتو جنا پویتیا فانزل اللہ سکینتہو پس اللہ پاک نازل کو سکینتہو پل اطمینان علی رسولہ پل پیغمبر بانے وعلی المؤمنین او پا مومنانو بانے اطمینان نازل کو وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى اللہ لازم اکڑل و قائم اکڑل دوی پورے کلمت التقوى کلمت تقوی او دا پریزگارے نافرمانے نے بچ کرل دا کعبی پا ادب بانے مضبوط قائم و ساتل او کلمت تقوی دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پا دے بانے قائم و ساتل دا کلمہ باندے قائم و ساتل یو کامل مومن وفادار اغیق پل جذبات لان دکرل او دا اللہ دا رسول خوشحالی قبول کرلا وکانو احق بها دے کلمہ باندے دوی دیر لائقو دا دے کلمے دا پریزگارے دا تقوی دا دے کلمے لائق سوکو دا مومنان و اہلها او دوی دا دے کار اہلو وکان اللہ بکل شیئن علیما دے اللہ پاک پا ہر چیز باندے خبردار سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق
لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. صدق اللہ العظیم. سورة الفتح شپگشتم سپارہ ویشتم آیات. لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق. دا سورة الفتح پا ابتدا کی دا پیغمبر علیہ السلام دا خوب ذکر شوی دی. خوب کے پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام مسجد الحرام تا داخل شوی دی، طوافون کری دی، اور آگے نرست چا سرون خریدی دی و چا سرون کم کری دی. دے خوب دا لیدون پس اتفاقاً دا پیغمبر علیہ السلام قصد و ارادہ اشل و دا صحابہ کرام چپا دے کال کے عمرہ کو و عمرے لروان شو. حدیبیت و رسید کفار مکہ مخترالل او مکیت دن پرین خودل. آخر صلح دا حدیبیت اشلا بعض صحابہ کرام و پیغمبر علیہ السلام طویل پیدا اللہ رسولہ ولتا من تنویل چی من پا امن و امان بانی مکیتا داخلی گو عمرہ بکو. تو پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائل ولی ما دا طویلو چی سخ کال بی دا تکی ما ویلو وینا تا خدا نویلو چی سخ کال بی. تو پیغمبر علیہ السلام و فرمائل بے شک دقا سی بکیگی من با مکیتا داخلی گو توافون بکو اور آگے نہ پس سرون خریل یا سرون کمول دا بخامخا کی امن و امان سر و منگ داخلی. حیث قسم یرا و خطر بنی نو پدغ کال خو اونشولا خوراتلون کے کال لا دا عمرے قضا پارا پیغمبر علیہ السلام پا امن و امان باندے مکہ تا داخل شو توافون عمرہ وغیرہ اشولا چا سرون اخریل چا سرون کم کرد. اور پسے بیا اتم کال دا ہجرت باندے پیغمبر علیہ السلام مکہ فتح کرا فاتحانہ انداز کے مکہ مکرمی تا دا لزر صحابہ کرام سر ورغی عمرہ طواف خپ امن و امان باندے عرش اشو دا بیت اللہ چابی دا پیغمبر علیہ السلام پا لاس مبارک کوا آگے نپس چا سرون اخریل او چابی اخترلان کرد. نو دا دے خوب اگر اشتنوالے اللہ پاک عملا اخو پیغمبر علیہ السلام مکہ تا داخل شو. لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق. پتحقیق سر رشتین ثابت کا اللہ پاک پل پیغمبر تا خوب داغ پتحقیق سر. لقد صدق اللہ پتحقیق سر رشتین ثابت کا اللہ پاک رسولہ الرؤیا بالحق خپل پیغمبر تا خوب داغ پتحقیق سر. لتدخلن المسجد الحرام کہ خام خوابتا سو داخلے گے مسجد الحرام تا انشاء اللہ آمینین انشاء اللہ کا اللہ تا منظوری آمینین پا امن بداخلے گے. بندہ چی دا یو کار وعدو کی چی دا کار بازکوما نو بندہ لپکاری چی دے وسرا انشاء اللہ اوئی. کچرے اللہ تا منظوروی نو بندوی جزب دا کار کوما. اس اللہ پاک چوئی جزب دا کار کوما نو اللہ تا خپل ارادہ او خپل غسل معلوم دی نو دا اللہ انشاء اللہ ویلو تا سو ضرورت دی. اللہ دا خپل وعدے سر انشاء اللہ ولی اوئی ضرورت خونو نو دا دے خبر جواب دارے
کہ اللہ دا انشاء اللہ دی لویلی دی چی دے اخپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا او دے اخپل مومنان و بندیانو تا دا انشاء اللہ ویلو تعلیم ورکی کہ تاسو یو کار کوئے نا تاسو با انشاء اللہ وائے نو تعلیما للعباد بندیانو تا دا تعلیم دا پارے انشاء اللہ ویلی دی کنی دا اللہ انشاء اللہ ویلو تا ضرورت نشتا لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ خامخابتا سو داخلے گے مسجد الحرام تا تعین دا وقت پدغ وقت کے نوشوی کہ دا مسجد الحرام تا کل داخلے گے تو تعین نوشوی و انشاءاللہ دا کار بخامخا کے گی نوراتلن کی کال لو پسے بل کال دا کار اوشو انشاء اللہ کا اللہ تمنظروی آمنین پا امن بتا سو داخلے گے محلقین رؤوسکم ومقصرین محلقین تاسو بخریون کیے رؤوسکم خپل سرون لرا ومقصرین او کمون کی بے تاسو قصر کمولو توی ویخت لندولو کمول نوراتلون کی کالا عمرۃ القضاء کے پیغمبر علیہ السلام او صحابہ کرامو سرون خریل او قینچی کول اکڑل وپسی بل کال کے اتم کال کے دا حجرت کے پیغمبر علیہ السلام او صحابہ کرام بیا دا حج دا پارا تلیو او حج عمرہ اشلا سرون خریل او قینچی کول اشو دا عمری پا موقع باندے پیغمبر علیہ السلام سرنر خریلے پا قینچے باندے غشتی پا اوم کال دا حجرت پشپگم خو صلح حدیبی یوشلا او پا اوم کال دا حجرت پیغمبر علیہ السلام عمرہ اکلل قضا او معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام وقت مبارک پا قینچے غشتی دی او وپسی اتم کال دا حجرت باندی پیغمبر علیہ السلام حج کرے لے او دا حج پا موقع باندے پیغمبر علیہ السلام سر مبارک خرے لے حج موقع کے مکمل ویخت مبارک خریدی دی او دا عمرے پا موقع پا قینچے یا کٹ کری دا کلچ خریل اوشو دا حج پا موقع نو پیغمبر علیہ السلام دا سر مبارک ویخت پا صحابہ کرامو کی تقسیم کری دی برکت تا پارا پیغمبر علیہ السلام خپل ویخت مبارک تقسیم کر صحابہ کرامو کی تازے پدے چوسو موئے مبارک دا پیغمبر علیہ السلام ویخت مبارک خلق خی نو سنگ چی دا احادیث و سند شتا چی پیغمبر علیہ السلام نا فلانی صحابی وریدل اگر تابعی توی اگر تب تابعی توی تردی وقت پوری را رسیدلی دی سند و سرائی ہر عالم چے حدیث بیانی ناغوی ما تخپل استاذ فلانی استاذ ویلی دی اگر فلانی استاذ ویلی دی اگر فلانی استاذ ویلی دی اخپل سلسلہ پیغمبر علیہ السلام تا ارسی نو دا حدیث صحیح وی نو دقا شانتی دا موجودہ زمانے یو کس پوئی چے ما تا ویخت مبارک دا پیغمبر علیہ السلام دا فلانی نا حاصل شو اغا تا دا فلانی نا حاصل شو اغا نا فلانی تا نو دا صحابی تا بورسی صحابی نا پیغمبر علیہ السلام تا ورسی پیغمبر علیہ السلام فلانی صحابی تا ورکلے دی ویختو مبارک سر با ام دقا سے سند ذکر وی نو پیغمبر علیہ السلام زمان ترمنزا دا حدیث دا استاذان شمیر تقریباً یویش و دویش استاذان بھی تاسی کم استاذان دے منس کے راگلی بھی دا شل یویش دویش تو استاذانو پا واسطہ تر اسا پورے منگتا احادیث مبارک را رسی دی دا غسی دا ویختو مبارک و سر سند بوی بے سند با منظور نوی محلقین رؤوسکم ومقصرین خریون کے بھئی
بعض سرون استاسو رؤوسکم محلقینا رؤوسکم تاسو بخریون کی سرون اخپل ومقصرین او کمون کی بے سرون اخپل یعنی بعض تاسو بسرون اخرائے او بعض با وقت کم لا تخافون حیث یر بتاو سرنوی بے خوف بے خطرہ فعلم ما لم تعلمو اللہ تا علم دے فعلم ما لم تعلمو اللہ سردا قدرت وہ چی پشپگم کال دا ہجرت حدیبیے پا میدان کے دا سور لسو صحابہ کرام و پیغمبر علیہ السلام مکہ مکرمی تے داخل کڑی وی و عمرے پہ کڑی وی طواف پہ کڑی وی سرونے پہ خریلے وی ویختے پہ لنکر دا قدرت اللہ سرہو خو سرہ دے دا دے قدرت سرہ دغی کال کے بے عمرے واپس کرل اور راتلن کے کالا پورے ایثار کرل دے کے مصلحتنو اگر مصلحتنو چتاس تا معلوم ندی اللہ تا معلوم دی پدغی مصلحتنو کی یو مصلحت دارے چی اللہ غستل چی دا مکی دا فتح نمخ کے خیبر علاقہ فتح شیطاس تا دیر مال و دولت پلاس راشی دا مسلمانانو پا قوت کے اضافہ اوشی ساز و سامان کے اضافہ اوشی او بلدہ چراتنن کے کال لخو پا اطمینان سر عمر ادا کی تو فرمائی کہ فجعل من دون ذلك فتحا قریبا نو اللہ پاک دا دی خوب دا رشتین ثابت کولنا مخ کے یو بل فتح تاصل در کی خوب رشتین ثابت اللہ کہ مکہ تا داخل چھو توافو کے سوک دا تسنوئی نو دا دا خوب رشتین ثابت کولنا مخ کے فتح قریب بل فتح دل در کی نو دا فتح قریب نا مراد دا خیبر فتح را چی مسلمانانو تا حاصل شلا اور بعض حضرات فرمائی چی دا دین دا حدیبیه دا صلح مراد دا دام فتح قریب دا مکی دا فتح نمخ کے صلح حدیبیه پخپل فتح را یا دا خیبر فتح یا دا دین رستو دا صحابہ کرام الویلوی فتوحات دا فتح قریب دا فعلم ما لم تعلمو پس اللہ پاک تا معلوم دی ما اغس لم تعلمو چتاس تا معلوم ندی فجعل من دون ذالک فتحا قریبا پس مقرر کا اللہ پاک فجعلا پس مقرر کا اللہ من دون ذالک دا دین غیر فتحا قریبا یو بلا فتحا نزد فتحا دا مکی نمخ کے فتح دا خیبر یا فتح دا حدیبیے چلا حدیبیے دیتے فتح مبین ویلی دی هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق دا اللہ غزات تے ارسل رسوله چخپل پیغمبر را لے گلے دے بالہدا پا ہدایت سرا و دین الحق و پرشتین دین سر را لے گلے دے لیظہرہو علی الدین کلہ دے دا پارا چی غالب کی خپل پیغمبر لرا علی الدین کلہ پٹول دین نبان لے او دا خپل دینم غالب کی پٹول دین نبان لے پیغمبرم غالب و دین اسلامم غالب هو الذي ارسل رسوله دا اللہ غزات تے چرا لے گل رخپل پیغمبر بالہدا پا ہدایت سرا و دین الحق و پرشتین دین سر را لے گلے رے طول نعمتون ولور کری دی لیظہرہو علی الدین کلہ کہ غالب کی دل را پٹول دینو باندے
دا دین اسلام غالب کی پٹولو دینونو باندے نو دا دین اسلام پا اعتبار دا حجت او دا دلیل پا ہر زمانے کے غالب دی او غالب بوی پا اعتبار دا دلیل ہمیشہ غالب دے غالب بوی دا پیغمبر علیہ السلام وقت پا دلیل باندې دین اسلام غالب ورپسے اس پورے قیامت پورے غالب بوی او پاتشو دا مسلمانانو حالات دا مسلمانانو حالات دا سی چی کلبا کمزوری وی و کلبا قوی وی کل غالب کل مغلوب نو اللہ پاک دین اسلام غالب کرو سونا کالا پٹولو مذہبونو بانے دے غالبو او دا مسلمانانو پا تمام مذہبونو والو بانے حکومت تیر شوے دے سونا کالا مسلمانانو حکومت کرے پا نور دینو بانے او پا دیر روب داب و شان و شوکت سرے کرے دے او اخر وقت کے بیا بداسی او زمانہ راضی کہ دین اسلام بغالب بھی دا دنیا پا تمام دینو بانے ہر طرف تا دا دین غلبہ بوی او دا دین اسلام خلاف حصہ بخبر طول دنیا کی نیشی کولے امام مہدی سے راشی عیسیٰ علیہ السلام راشی ناغا وقت تمام دینوں مغلوب او ختم تمام دینوں بختم شی صرف دین اسلام بچلی گی عیسیٰ علیہ السلام چی فیصلے کی پا قرآن و پا حدیث بے گئی اور جزیہ اور ٹیکس بنا مانی یا مسلمان چو کنی مرشا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ دے دا پارا چی غالب کی اللہ دین اسلام لرا پٹولو دیننو وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا کافر اللہ پاک دا دین اسلام پا حقانیت باندے گوا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا کافر اللہ پاک گوا پا غلبی دا دین اسلام سرا پا حقانیت دا دین اسلام سرا اللہ گوا دے محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار پا تمام قرآن پاک کے دا پیغمبران نمونہ چے گورے نا اللہ پاک وطا یا آدمو یا نوحو یا ابراہیم یا موسیٰ یا عیسیٰ نمی وطا غشتے رہے طول قرآن کے طول پیغمبران تا نم غشتے شی یا فلانیا وہ بدے طول قرآن کے چوگورن یا محمد پا کچرتن نشتا صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر علیہ السلام یو عزت تے کہ اللہ پاک دا سے ساتھ لے یا محمد وطن دے ویلے یا ایوہ الرسول یا ایوہ النبیو القاب آداب ویلی شوی ہاں صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم نم مبارک پا قرآن کے سلور زلا ذکر شوی دی او ہر دے چی دا پیغمبر علیہ السلام نم مبارک ذکر شوی دی اغدے کی یو حکمت و مصلحت دا غیر پارا ذکر شوی دی پا دے مقام بانے مصلحت دا دے چی کل صلح دا حدیبیے کے دا صلح حدیبیہ نو پا دا موقع بانے چی کم کاغذ لکے دا صلح لکلے شو نو پاگی لکے چی دا صلح محمد الرسول اللہ قریش مکہ کرے نا کافر خواہ تا رسول اللہ چرتے منگ نمانو چی تا رسول اللہ محمد ابن عبداللہ بلی کی یو زدو ویکو پیغمبر علیہ السلام میں اللہ تا پتہ رہا چیز رسول اللہ یما و چی دوی ملکا نو ملکا روان کا نو دی خلقو دا صلح دا کاغذ رسول اللہ لرکا محمد الرسول اللہ لرکا اللہ پا قرآن کی محمد الرسول اللہ تر قیامت راوستو چی پا مانزے کی بموی لکی گی دا قرآن پا تلاوت کی بموی لکی گی نو دے کہ دا حکمت دے کہ کافرو ندے پریخ اللہ پا قرآن کی زیک محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ
محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول والذین معه او اغا خلق چی دا سر مرگری دی پیغمبر علیہ السلام سر مرگری سوک دی معه صحابہ کرام یادی نو پدے دے کہ دا صحابہ کرام و فضیلت اللہ بیان کرو. پا حدیبیہ کے پیغمبر علیہ السلام سر سور لسو صحابہ کرامو حدیبیہ کی بیعت رضوان کی نا اغی کے ہم صحابہ کرام راغلی دی خودے دے کہ والذین معہو اغا باقی ماندہ صحابہ کرام ان پاک شامل کرد کہ کم دا بدر کی شامل نری بیعت رضوان کی شامل نری اغی ان پاک راوستن تقریباً 1.5 لاکھ صحابہ کرام دا پیغمبر علیہ السلام سر دا حج پا موقع شامل و عرفات میدان کی دا ٹول پا کرالن دا صحابہ کرام و دیر لوی فضیلتنا قرآن و حدیثنا ثابت تی دا دی پا بارا کے دیر احتیاط سر خبر پکار دی. صحابہ کرام خپل منز کے کسے اختلاف سچیر چار راغلی وی اغا اللہ بخلی دی تمام بخلی دی کل صفتنے بیان دی اور قرآن حدیث کی ثابت تھی چلے صحابہ کرام انہوں ٹولنا اللہ پاک رضا لی. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. ورا پیغمبر علیہ السلام وسر مهاجرين وانصار پیغمبر علیہ السلام مرگری سوک یا مهاجر دی یا انصار طول پکران والذین اتبعوهم بإحسان وپسی اغا خلق چی دے صحابہ کرام و تابداری کرے پا طریقہ باندے تو تابعینم پا کرانن و دے طولو دا پارا اللہ فرمائی رضی اللہ عنہم اللہ دے طولو دا رضا دی ورضو عنہ اور دا طول دا اللہ نے رضا دی وأعد لهم جنات اللہ دا دیر پارا جنتونو دا جنتونو باغونے تیار کری دی تجری تحتها الانہار او مخی آیات کی اللہ فرمائی وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى دے طول سر اللہ دا جنت وعدہ کرے دا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى حسنہ جنت طول سر اللہ دا جنت وعدہ کرے. فدا قرآن نا معلوم شلا صحابہ کرام و تابعین جنتیان او پیغمبر علیہ السلام فرمائی خیر القرون قرنی بہترین زمانہ زما زمانہ لا چلا صحابہ کرام پکیری ثم الذین یلونہم بیا اغا زمانہ بہترین لا چی دوی پسی ہو دیکھی گی دا تابعین زمانہ لا ثم الذین یلونہم بیا اغا چی دوی سر ہو دیکھی گی تبا تابعین دی دا دری زمانے پیغمبر علیہ السلام وی خیر القرون قرنی دا بہترین زمانہ لا او پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی زمان صحابہ کرام پبارکی بد موائے دا صحابہ کرام پبارکی بد موائے زکا اغویت دا قوت ایمانی پا وجبان دا سے حالت و کیفیت حاصل لے چی پتاسو کی یو کس دا اللہ پلار کی دا احد دا غرم را سرزر خرچ کی نو دا صحابی نیم سیر اربش تبمون رسیگی دا صحابی یو مد برابر مد تقریبا نیم کلو یا نیم سیر کیونکہ نیم سیر اربش صحابی خرچ کی او تا دا احد دا غرم را سرزر خرچ کی دا اللہ پلار کی دا غاغا نیم سیر اربش بت زیادی بھی. او فرمائی پیغمبر علیہ السلام کہ زما صحابہ کرام پا تمام جہان کے اللہ دا طولو نزیاد پسندیدہ کری دی او بیا پا دے صحابہ کرامو کے سلور دا اچت درجی دی خلفاء راشدین
ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. دے صحابہ کرام سربا مینہ کے محبت بو سر کے اور دوی پبارک دا اللہ نو یرے گی اللہ اللہ فی اصحابی، دا اللہ نو یرے گی، دا اللہ نو یرے گی زما دا صحابہ پبارکی. لا تتخذوهم غرضا من بعدی، زمان رست دوی دا خپل تنقیدات و نشانہ مگر دوئے. فمن احبهم فبحبی احبهم، چاچی دوی سر محبت کو نو زما دا محبت دا وجب دوی سر محبت کری وی. ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم، او کچا دوی سر بغض کو نو ما سر بغض داغی دا وجب دوی سر بغض کری. ومن آذاهم فقد آذانی، او چاچی دوی تا تکلیف رسو دے صحابہ کرامو تا نو ما تے تکلیف رسو. ومن آذانی فقال آذ اللہ، چاچے ما تا تکلیف ارسو نو دا اللہ تا تکلیف ارسو. ومن آذ اللہ فیوشک ان یأخذہو، چاچے اللہ تا تکلیف ارسو قریب دا چے اللہ بے پخپل گرفت کراولی، اللہ بے انیسی. تو صحابہ کرام دیر کل خلق دی. والذین معہو، اگا خلق چے دا پیغمبر علیہ السلام سر مرگری دی، اگا کل خلق دی. اشداء علی الکفار، دا کفار و فبارک دیر سخت. محمد رسول اللہ والذین معه، محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول والذین معه، اگا خلق چی دا سر مرگری دی. اشداء علی الکفار، دیر سختی پا مقابلہ دا کافروں کی. یو خواہ اللہ حکمی او بل طرف تا کافر رشتہ داری، دا رشتہ داری پروائے نساتی دا اللہ حکم بمنی. رحماء بینہم، تخپل منز کی یو بل سرا رحم کون کی بی. صحابہ کرام خپل منز کی یو بل سرا رحماء بینہم، احسان کون کی بی. دے دا مطلب نہ دے کہ دا کافر پا مقابلہ کے سخت دی اور وقت با سختی کی. خوچ یو خواہ دا اللہ حکم شی او بل خواہ کافر وی رشتہ دار وی، نو دا کافر دا رشتہ دارے خیال بنی، دا اللہ دا حکم خیال بساتی. تو پا کافر بانے بروگ وی. رحماء بینہم، پخپل منز کے با یو بل سر رحم کول والاوی، یو بل سر صحابہ کرام نرمی بکی. دا کافر سر احسان کول، خسلک کول کا مصلحت شرعی پکیوی، ندے کے سبات نشتو لکی مصلحت شرعی کی پکیوی. خود دن پا معاملہ کے با سر نرمی نکے. تراہم رکعن سجدا، تببین دی لرا، دا صحابہ کرام دا پیغمبر علیہ السلام مرگی. رکعن رکو کون کے، سجدا سجدہ کون کے. یبتغون فضلا من اللہ، دی طلب کی فضل دا اللہ، ورضوانا اور رضا مندی دا اللہ. اکثر صحابہ کرام چی گورے منزن بکی، رکوگانے و سجدے بکی، دا اللہ پا مخ کے اخلاص سر بندگی کئی، ریا دکھلاوا با پکی نوی، دا اللہ رضا مندی بغواری. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، دی بطلب کی فضل دا اللہ اور رضا مندی. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، علامی ددوی فی وجوہہم، ددوی پدے چہروں پا مخونو کی بھئی من اثر السجود، دا اثر دا سجدینا. دا منزن پابندی بکی، خصوصاً دا تحجد منز بکی. دا غیغا خاص اثر نورانیت دا دی پدے چہروں کے بخکاری، اگا اخلاص با پا مخونو کے خکاری. دا متقیان و اگا تقوی اگا با پا مخ کے خکاری. سیماہم علامی دا دی فی وجوہہم،
دا دوی پدے چہروں کے بوی من اثر السجود دا دیر سجدو دا وجنا دا دیر سجدے کئی دیر منزنہ کئی نو اگا خشوع خضوع اور نورانیت دا بے پا چہرہ کیوی تقوی پرہیزگاری بخکاری بعض بندہ دا جماعت پدے پور چی سجدہ کی نو دا تندے پہ مگی را مگی چی پدے تندی او طور دا خود دے جوڑ شی نو دا غی علامہ ندا چی پا تندی بے علامہ وی نہیں تندی سلی را سلی او پا تندی طور خال جوڑ شی دیر سجدے دا لاسا دا مطلوب شرعی ندا دا دے زان لے یو رونق لے کہ یو بندہ پا اخلاص منز کئی ندا دا پا تندی بانے دا خال شتو یا نیشترے چی مقتے گور اخکول اخکاری مخو پا سجدہ کی لگی نا خدا نورانیت دا رونق دا تقوی پرہیزگاری دا پا چہرہ کی اخکاری سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود خصوصاً دا تحجد دا مانزا کل اثر اخکاری من کثرت صلاته باللیل دا دیروالی دا مانزنا پشپکی نو دا مخونه چی دی نو دا بیا درودی چی بندو تا گوری دا کل اخکاری او حسن بصری رحمت اللہ علیہ وی دا دین مراد دا پدے مخ کیا غا نورانیت کاری دل دا قیامت پر ازلی دا مخ بے چمک کئی دا قیامت پر از باندے ذالک مثلهم فی الانجیل ذالک مثلهم فی التوراة ومثلهم فی الانجیل دا مثال و حال دا دویرے پا تورات کے او مثال دا دوی پا انجیل کے پا تورات و پا انجیل کی چی گورے نو دا دے صحابہ کرام و علامی خود لی دی کزرع اخرج شطأہو پشانتے دا یو فصل لے دا یو بل مثال لے دا صحابہ کرامو کہ پا اول کی دوی دا سدی لکا دا ازمکی نا چی یو کچا تیغ روزی نو دیر کمزوری وی کچا تیغ دا ازمکی نا روزی کمزوری وی نو بیا رو رو دا ازمکی نا دا خوراک و طاقت جذب کئی راکاگی نو دا بوٹی یو پوٹی اچت شی یو پوٹی غٹ شی فاستغلظا فآزرہو فاستغلظا کزرع اخرج شطأہو دا دوی مثال پشانتی دیو فصل او دا بوٹی دی اخرج شطأہو چی خپل تیغرا اوباسی فآزرہو نو مضبوط شی فاستغلظا نو بیا پیڑو غٹ شی دا تیغا غٹ شی فاستوى على سوقه نو ادری کے قائم شی پخپل تنا باندے بیا تنا مضبوط شی نو بعض علماء وی تیغ دا اسلام زرغون شو دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی نو دا تیغ پا ابتدا کے لئے کمزورے وا نو دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کے تیغ روتلا چی پیغمبر علیہ السلام وفات شدہ ابو بکر صدیق زمانہ راگ للا فآزرہو دا تیغ یو پوٹے مضبوط شلا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا وقت کے اخرج شطأہو تیغ دا پیغمبر علیہ السلام دا محنت راؤتا نو فآزرہو دا تیغ یو پوٹے مضبوط شا دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمانہ وا نو فاستغلظا بیا لگا موٹا شلا پیڑا شلا غٹا شلا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زمانہ کی نو فاستوى على سوقه بیا پا پخپل تنبان قائم شلا دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زمانہ کی دا سے چی وقت تیرے دا نو یو عظیم ونتنا جوڑا شو گیر چا پیرا سوری او فیدی او رسیدلی کزرع اخرج شطأہو
پشانت دے او فصل دے اخرج شطعہو چی خپل تیغیرہ اوستلا فآذرہو نو مضبوط شلا دا تیغا فاستغلظا نو بیا غٹ شلا فاستوا علی سوقہی پخپلتنا ادریدلا اس زمیدار و تگوری چی دا فصل روتا نو خوشحالی گی یو پوٹے نور غٹ شنو نور خوشحالی گی مضبوط تناور شنو بیا نورم خوشحالی گی زمیدار و تا خوشحالی گی یعجب الزراع خوشحالی زمیدار لرا لیغیظ بهم الکفار دے دا پارا چی غصور ولی پدوی بانے کافر لرا اسلامی کروندہ تر و تازہ او بارو نقشلا چی کافر و تگوری نو دا حسد دا وجہ پہ اور بلیگی دا صحابہ کرامو باندے چی سوک سوزی دا غوی دا خکل خبری وری پا دا اور بلیگی نوی دا سڑی کافر دی دا صحابہ کرامو خکل صفتون او مدح بیانیگی و پچا بد لگی دا کافر دی لیغیظ بهم الکفارا کہ غصور ولی پا دیبان کافر لرا وعد اللہ الذین آمنوا وعد کرد اللہ دا اغی چا سر چی ایمان روڑے لے وعمل الصالحات وعمل دنیکے کرے لے منہم مغفرتا و اجرا عظیما دوی سر اللہ وعد کرد دا سو وعد کرد مغفرتا دا بخشش و اجرا عظیما او دا دیروی اجر و ثواب وعد و سر کرد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين